څنګه ستاسو په علم کې ده یقینا چې هر یو انسان خبر شوه هر یو بچي ته به پته لګېدلې وي چې بیګا په پښتونخوا کې یعنی ضلع چرسدې کې او تحصیل پتنګي کې یو کس راپاڅېدو قرآن مجید ته اور لګوي یعنی قرآن مجید سوځوي بیا زه خلک راپاسي خو چې کله خلک راپاسي او څه خلک نور راځي د کس ته دفاع ورکوي څه خلک راځي د کس ته پناه ورکوي په دې شکل کې چې دا مونږ گرفتار کړو بیا چې تپاس دې کوي چې دا کس څوک ته په دې وجه ورته وایي چې دا کس ذهني برابر نه ده افسوس دا ده چې دا کس ذهني برابر نه ده کس ذهني ډسټرب ده کس دماغ ودنګلی دي خو افسوس دا ده چې د کس دماغ کار نه کوي او ټوپې ګرمه اچوي دي له پته لګېږي چې زما د غوږونو یخ ونه شي زما د سر یخ ونه شي غټ کوټ یې اچولی چې زما وجود یخ ونه شي زه افسوس دی چې په داسې نیوانیان ښه داسې بې دماغه خلک ما نه دی لیدلی او داسې معاشرې کې داسې خلک موجود یا افسوس په داسې شعور باندې افسوس په داسې عقل باندې چې زمونږ په عقل پرده راغلې ده که زمونږ ضمیر مړ شوی ده بس خلک راپاسي د ځان مشهورتۍ دپاره دا نورو خلکو خدمت دپاره د اغیارو بس کله په مونځ ډرامې کول کله قرآن سوځول هر کول خو زه دا وایم افسوس ته چې مسلمانه کله به تا کې غیرت پاسي کله به ته په خپل جوش اوش کې راځي چې د ستا په اسلام باندې حمله کیږي ته ورته تیار ناست وي چې ته اسلام باندې حمله کوي هغه اسلام چې هغه اسلام زه حامي یم هغه اسلام چې هغه ماله ژوند راکړه هغه اسلام چې هغه اسلام زه انسانیت ته راګرځولم هغه اسلام چې هغه زه مسلمان کړی په هغه چې نن حمله کیږي مونږ وده ناست یو نن زما مسلمانانو هغه قرآن مجید باندې هغه کتاب باندې اور لګېدله ده چې د کوم کتاب باندې مونږ فخر کوو په دې څلورو کتابونو کې مونږ افضل ګڼو افضل کتاب ده داسې یو کتاب ده چې د کتاب چا حفظ کړو حدیث کې راځي چې د کتاب چا حفظ کړو قرآن مجید چا حفظ کړو نه الله رب العزت د حافظ حافظ ته دوه کسان چې دي د هغه والده یعنی والد د الله رب العزت جنت ته داخلوي او الله رب العزت به د والد او والدې ته یو داسې تاج ورکړي چې د هغه تاج رڼا د هغه به سپوږمۍ نه زیاته وي افسوس چې په دغه قرآن به مونږ جنت یې مونږ ته ښودله ده دغه قرآن جنت او جهنم دا هغه قرآن ده چې هغه قرآن مونږ ته معاملات معاشرات تعلقات ښودلی دي دا هغه قرآن ده چې د قرآن مونږ ته هم د مور و پلار کې تمیز ښودله ده دغه هغه قرآن ده چې د اسلام او د کفر کې مونږ ته تمیز ښودله ده د هغه کتاب ده چې دا کتاب سره چا ژوند ولګولو په ژوند کې راوستو هم په زړه کې راوستو د انسان به دغه کتاب دغه قرآن مجید جنت ته ځان سره بوځي حافظ نو فرمایي حدیث کې راځي چې حافظ به دغه قرآن به ورته ووایي چې ستا جنت مقام هغه ده چې د قرآن الحمدلله شروع که چې کله ولناس راشي دغه ټول ستا جنت ته دغه قرآن باندې ښه جنت ګټو مونږ په دغه قرآن ښه مونږ ختمونو دپاره راخلو دغه قرآن باندې ښه مونږ دعاګانو دپاره راخلو دغه قرآن ښه مونږ چې کله خپله بچی یا خپله لور چې رسخوتوو د هغې په سر هم دا راخلو کله چې په کلي کې جنګ او جګړې راشي د قرآن راخلو نن په قرآن باندې حمله شوې مونږ او تاسو خاموش ناست نن په دې قرآن باندې حمله شوې مونږ او تاسو بس او دومره ضمیر مړی چې مونږ او تاسو هېڅ نه شو ویلی نه الله رب العزت ته به څه جواب بیا ورکوو اخر زمونږ کردار څه کردار ده مونږ به کله مونږ کې شعور پاسېږي کله به مونږ بیدارېږو نو ټولو مسلمانانو ته دغه خواست ده چې هر یو انسان د دې تیار شي که د قرآن انتقام به دغه کس نه اخلو